بشیر خان صاحب او ډیر مرګری داسې دي چې راغې نمونه نه راځي نو دا ټولې شکریا دا کوم چې هغې چې دي په یو داسې مسله کې راوتي دي چې دا د مزدور او د دوکاندار مسله ده بېګا ما په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وکته چې یاره د ټیمو صاحب پنځو دوکاندار چې کوم دوکاندو دي هغې ته چې دي تالې والې دي اوو دوکاندو ته تالې والې دي نو دې نه مخکې د ټیمو صاحب سره چې دي نو مونږ د ډي سي صاحب په دفتر کې مېلاو شو کله چې دا مسله راغله نو دې مونږ فضل خان ته وویل وخت دې وغوښتلو فضل خان ورته وویل چې مل ته پښتو دي زما خپل مارکیټونه دي کال پسې دې هغه 10% سیوا کېږي او درې کال پسې 25% سیوا کېږي دې په کوم قانون باندې چې دي په یک مش باندې سیوا کې نو دا خلک چې دي دوی پاکستان تحریک انصاف حکومت بدناموي د حکومت نوم مني او خپله غونډهګردي چې دغه په چارسده کې قایمول غواړي خو داسې څه خبره وه نو فضل خان به مونږ ته ویلي وو چې د دې مسلې نه وروسته شي خو داسې ساینس په مسله نشته ملګرو زه ورسره مېلاو شوی وم د ډي سي صاحب مخکې هغه دا خبره کړې وه زه د ډي سي صاحب نه مطالبه کوم چې ته خو د چارسدې پاچا یې ته په دې دونه معمولي غوندې سړي باندې چې دي مقابله نه شي دوستولې ته له خو مونږه چې دي نو دلته د غیر قانوني پلاټو کوال ککولی پکې هغه ته ولالیو خو کم اس کم چې یو پیر چاله د پښتو لاس ورکو هغه لاس کټ کی دی شي خو بیا لیدلی شي ملګرو زه دې ته مطالبه کوم چې په یو کې